چار چار تین چار منٹ کی بات اردو میں میرے عزیزو ذرا بات سن لیں آج ہر پاکستانی کو ہم یہ بتا رہے ہیں کہ یہ جو ہمارا جھنڈا ہے یہ پی ٹی آئی کا جھنڈا یہ صرف ایک جھنڈا نہیں ہے یہ ایک آواز ہے ایک امید ہے یہ ایک تحریک ہے قیدی 804 کے لیے جو بے گناہ پاکستانی قوم کی حقیقی آزادی کے لیے اور حرمت رسول کے لیے کڑے ہونے کی سزا کاٹ رہا ہے پاکستانیوں ہمارا مقابلہ مستند سرٹیفائیڈ چوروں سے ہے جن کے سرخیل جن کے ذرا خاموش ہو جائے ہمارا مقابلہ ان لوگوں سے ہے خاموش وہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی پہ پابندی لگاؤ انہوں نے کہا آپ دیکھ لیں مولانا فضل الرحمان کے بیانات نواز شریف کے مریم نواز کے وہ کہتے تھے ان سے بیٹھ چین لو قاضی فائز عیسیٰ نے ہم سے بیٹھ چین لیا ہماری خواتین آج بھی نظر بند ہیں یہ وہ ملک ہے جہاں کے سارے منصف یہ تماشا دیکھ رہے ہیں کہ صنم جاوید مریم نواز کے خلاف الیکشن لڑ رہی ہے لیکن کہاں سے خاموش غلی صاحب صنم جاوید کہاں سے الیکشن لڑ رہی ہے کوٹ لکھپت جیل سے مریم نواز فخر سے اتراتی پھر رہی ہے کہ شیر جیتے گا ہماری امیدوار ڈاکٹر یاسمین راشد 70 سال کی عمر کینسر کی مریضہ نواز شریف کے خلاف الیکشن لڑ رہی ہے کہاں سے لڑ رہی ہے کوٹ لکھپت جیل سے لڑ رہی ہے نواز شریف بھی فراڈ اور چیٹنگ کرنے کے بعد اپنے گندے چمٹے نماز سر پہ ہاتھ پیر کے کہے گا کہ میں جیت گیا میرے بھائیوں ایک چھوٹا سا قصہ سن لو آرام سے ایک قصہ سن لو میں بات ختم کرتا ہوں چلے جی پشتوں میں سن لیں دائیوہ خبر ہوا اورو دیر ظلم جبر سر کھڑے دا دیر تکلیف نیرا کھڑی دی یوہ کی صدر دا قوما چھے یو معشوم ہو چھے امار فاروق کے نام ہوا پلار نامے عباد فاروق ترتموے اس کی کٹ پر کڑے دا شہزاد فاروق اگا معشوم پلار نو مہی چھے ونی وائے سا نو پولیس ورا گیا چوچو وارتا دورا وڈار سا مورے ونی بلا آنیائے ونی بلا آم معشوم باندے جو لے را لے ترے دبا زڑل بے رو رو حالت خراب دو اخیر اتفاق اسپتال سے داخل کر اگا امار چگے سورے کولے چپلار لیدل غوارما واورو دو ظالمان و پلار ملاقات نو ورکاو نو ترولوے دد ویڈیو گانے اوے شلے گرد پاکستان ورتا قتل چھے دورا قدر معصوم گائے دا چی گیا سورے کئی چھے پلار غوانما اگا امار مرسو دو گیا یزیدیانو
دغه ظالمانو هغه پلار نه ورته راوسته. یا د لنډې غیرتی خلکو چې کله خان سره چېږېدله واورو او دا کیسه ښه په غوږو واورو. دا یې د تاسو د دغې مځکې زوی ده، یې تاسو تربور عزیز ده چې په کم وخت چې په ظلم او په بدماشۍ ریاست ګرد پټي آئی په مځکې ګډه کړې وه، بیا ورته چیک چلایو اگر پاکستان چه بیدر اولی دا او دا در سرا لوز کوا یدا لکی خلکو چه بیا با خان سرا ولاریو وارو یومنٹ یا ورو کو دا ڈیزل اسما کی سوا ورو بیا با دا کیسه روانه ای. دا ظلم ختم نه ده، دا در سره لوز کوم چې د تا نام سره مروت یا د لکۍ ذکر به چې کېږي او موږ ته تکلیف راځي په خدای ذات مې د قسمي چې د دغې ضلع ته مو بس خړې راځي خو بېغیرته بې پښتو به نه راځو. زه دا گزارش درته کوم چې نه نه راسره دولت شته، وکیل یم، سپین پوشی ده، هر یو ووټ دا ټولې واورو چې تر ننه پورې مې یوه روپۍ په ووټ په خرید و فروخت نه ده لګولې. که غیرتي خلک د پښتو د غیرت د خان د مینې ووټ راکوي خو سر په سترګو قبول ده. بس ته پرېږده. او څرنګه دغه ذکر وکړه که بیا په ټرانسفارمر جو او په قائد اعظم جو او ورته یې نه چې که په تو کلي مو وي چې دا موږ ول پروګرام به وړګیا کوو. بیا واورو بیا دا موږ پروګرام نه ده وړګیا، دا د خپل مستقبل وړګیا. لکۍ خلکو خپله پښتو دې وړګیا. اخیرنۍ خبره دا ده، اخیرنۍ خبره دا ټکي واورو که چېرې پاسلو چې کم خلک ایوان ته تکړی او تکړه نمائنده لږی نو به تا ته حق را رئی که چېرې مو پاس کړو. یو منټ خاموش. که چېرې مو پاس کړو او خدای که خدای چېرته موقعه راکړه که خدای چېرته موقعه راکړه نو دا خبره درته کوم د تا دا سړک او دې کور مې دا پل دا مو په موږ قرض ده، په ټیټو سترګو به کتی اندې سودر ته راهې چې دا روډ مو نه جوړ او دا پل مو نه جوړ. دا ټول کلی وانډې چې د چا سړکونه ماتی یا نشته دا تسلی ساتو د خپل کام د ولس مینې نه مو زړه ډکته دا لکۍ به په سړکونو درته وګنډو درته وبې پیرو. اخیر چې حلف راسره کوئ لاس چیک کو او ما سره به وایو بسم الله الرحمن الرحیم مے اللہ کو حاضر ناظر جان کر اقرار کرتا ہوں کہ میں 8 فروری کو عمران خان کے نمائندوں کو ووٹ دوں گا اور میں پورے خلوص اور جذبے کے ساتھ پی ٹی آئی کا وفادار رہوں گا. ڈیرا ڈیرا مننا یو این آر اے جواب رکھو اقوام تعدی
لن دیوا زندہ باد اقوام تاجزئی زندہ باد قرم پار زندہ باد اہلیان قرم پار زندہ باد عمران خان زندہ باد لك سام دزور كيدا واسطا عمران خان زندہ باد